بسم الله الرحمن الرحیم. مینوالو هیله لرم په دې هیله راغلی یم چې تاسو به ټول روغ جوړ وئ. مینوالو نن در سره یو نظم وړاندې کوم. زما د نظم عنوان دی ستړی ژوند ډالۍ دې وي ټولو اورېدونکو ته. خو د دې نظم خاص فرمایش کوونکي ملګري کوم دي؟ ستړي ژوند پر چنار ګروپ نه، کمر کلندر عرفاني، ابو زبینه، حاجی ساجد دوبینه، مشهد کورمیوال دوبینه، حسرت کورمیوال، سودیانه، صادق جان پر چنار نه، مشرف حسین پر چنار نه، علی بای عراق نه، بسید علی جرمنی نه، ابرار توری پر چنار نه، سمی جان طوفان عراق نه، سرتاج علی سرتاج پر چنار نه، منو طوفان عراق نه، علی جان عراق نه. داسې ډېر مرګلي نوره دي، خدای دې نور هم ډېر کړي. ډالۍ دې وي ټولو اورېدونکو ته. نظم دی څه چاته وینمه حیران شم څومره ښکلی ژوند دی. چاته وینمه حیران شم څومره ښکلی ژوند دی، ولې زما سپېره نصیب کې داسې ستړی ژوند دی. چاته وینمه حیران شم څومره ښکلی ژوند دی، ولې زما سپېره نصیب کې داسې ستړی ژوند دی. ستړی ستړی پکې اوسم لکه مړی پکې اوسم، دا په څو پورې خدایه ژړېدلی پکې اوسم. ستړی ستړی پکې اوسم لکه مړی پکې اوسم، دا په څو پورې خدایه ژړېدلی پکې اوسم. هر سړی پکې خوشحال دی، زه سوځلی پکې اوسم. هر سړی پکې آزاد دی، زه تړلی پکې اوسم. دا مې کوم جرم سزا دی، دا مې څه کړي خطا دی، دا مې کومه ګناه کړي چې د خولې تلي خندا دی. دا مې کوم جرم سزا دی، دا مې څه کړي خطا دی، دا مې کومه ګناه کړي چې مې خولې تلي خندا دی. چونګ مې خاله خبر نه شو عجیبه غوندې دنیا دی. چونګ مې خاله خبر نه شو عجیبه غوندې دنیا دی. لکه ړوند پکې اوسېږم سترګو تلي مې رڼا دی. لکه ړوند پکې اوسېږم سترګو تلي مې رڼا دی. ما چې تا پسې لیکلی ژوند دی، ولې زما سپېره نصیب کې داسې ستړی ژوند دی. رانه پاتې چې ارمان شو په ژړا ترېنه روان شوم، د فراق په تورو شپو کې یک تنخوا ترېنه روان شوم. رانه پاتې چې ارمان شو په ژړا ترېنه روان شوم، د فراق په تورو شپو کې یک تنخوا ترېنه روان شوم. د هر چا د خولې خندی شوم، د هر چا د خولې خندی شوم، رسوا ترېنه روان شوم. ارمانونه مې تالا شوه سم تالا ترېنه روان شوم. ارمانونه مې تالا شوه سم تالا ترېنه روان شوم. د رقیب او د غماز مخکې په خندا ترېنه روان شوم. د رقیب او غماز مخکې په خندا ترېنه روان شوم. سره سره صحابګان شو چې نصیب کې مې خجران شو، ما ته اخشاد سره سره صحابګان شو چې نصیب کې مې خجران شو، ما ته اخشاد شو. معلومه ما ژوند دې په تاوان شو، چې په شا مې ورته وکتل په شا رانه روان شو، چې په شا مې ورته وکتل په شا رانه روان شو. ته چې لاړلې پانه شوې، ما پاک ساتې بایللی ژوند دی، ولې زما سپېره نصیب کې داسې ستړی ژوند دی. د ژمي یخ موسم کې پاکولې خولې، د ژمي یخ موسم کې پاکولې خولې، د یو مزدور به مخ به کار ته بهېدلې خولې. د ژمي یخ موسم کې پاکولې خولې، د یو مزدور په مخ به کار ته بهېدلې خولې. دومره یخني وه چې خدایه حیران پاتې ومه، دومره یخني وه چې خدایه حیران پاتې ومه، چې د مزدور په مخ مې ولیدلې خولې. چې بېوسۍ اظهار ماله وکړو، چې بېوسۍ اظهار ماله وکړو، بیا یې په مخ راته ښودلې خولې. څه وس مې نه و بېوسي وه خدایه، څه وس مې نه و بېوسي وه خدایه، زما وجود نه ورسه سمې ووتلې خولې. څه وس مې نه و بېوسي وه خدایه، زما وجود نه ورسه سمې ووتلې خولې. ما ته یې ټولې غریبۍ خبرې وکړې، خپلې ستړې زندګۍ خبرې وکړې. ما له ټولې غریبۍ خبرې وکړې، خپلې ستړې زندګۍ خبرې وکړې. زما د زړه زخمونه ټول وچېړل، زما د زړه زخمونه ټول وچېړل. یو څو یې داسې بېوسۍ خبرې وکړې، په دې خبره یې زما په زړګي اور پورې کو، په دې خبره یې زما په زړګي اور پورې کو. ویل هر غریب په نصیب تل دا کړېدلی ژوند دی، ولې زما سپېره نصیب کې داسې ستړی ژوند دی. سم په اور وخت تېرومه، زړه په زور وخت تېرومه، غریبۍ د لاسه خدایه په پیغور وخت تېرومه. سم په اور وخت تېرومه، زړه په زور وخت تېرومه، غریبۍ د لاسه خدایه په پیغور وخت تېرومه. ته مې خاله خبر نه یې ستا په لور وخت تېرومه. سم په اور وخت تېرومه، سم په اور وخت تېرومه، زړه په زور وخت تېرومه، غریبۍ د لاسه خدایه په پیغور وخت تېرومه. ته مې خاله خبر نه یې ستا په لور وخت تېرومه. نفرتونو په دنیا کې زه شمکور وخت تېرومه، نفرتونو په دنیا کې زه شمکور وخت تېرومه. په زړګي کې دا سوځم لکه سکور وخت تېرومه. نفرتونو په دنیا کې سم شمکور وخت تېرومه، په زړګي کې داسې سوځم لکه سکور وخت تېرومه.
ګودرونه ټول وران شو، مې خپلونه ټول وران شو، دلته یو سړي د لاسه وطنونه ټول وران شول. مې خپلونه ټول وران شول، ګودرونه ټول وران شو، دلته یو سړي د لاسه وطنونه ټول وران شو. تیر وختونه مې یادېږي، ګودرونه مې یادېږي، زړو زړو یارانو مې خپلونه مې یادېږي. ګودرونه مې یادېږي، مې خپلونه مې یادېږي، زړو زړو یارانو مې خپلونه مې یادېږي. چې مرغانو پکې شور و، چنارونه مې یادېږي، تا چې ما ته ګل کړې رومالونه مې یادېږي. زړو زړو یارانو مې خپلونه مې یادېږي، ګودرونه مې یادېږي، چې مرغانو پکې شور و، چنارونه مې یادېږي، تا چې ما ته ګل کړې رومالونه مې یادېږي. تا به ویل زیشان کماله څومره ښکلی ژوند دی، ولې زما سپېره نصیب کې داسې ستړی ژوند دی، ولې زما سپېره نصیب کې